محترم ولی خان د پاکستان د ملي عوامي پارټي مشره د هغه محترمه خانمه موږ نن ډېر ویاړ لرو چې ستا محترم دوست د افغانستان د خلکو دوست د افغانستان د انقلاب دوست ښه راغلاست کوو دلته موږ د زړه د کومې په دې خوشحاله یو چې تاسې داسې حالاتو کې افغانستان ته بیا تشریف راوړ چې په افغانستان کې انقلابي مبارزه ادامه لري نه اعلان شوې جګړه ادامه لري او له بلې خوا څخه نوې لړۍ د ډیموکراسي د ترقي د پاکستان د خلکو د غوښتنو هم نوي پړاو ته ورداخله سوي دي. د افغانستان د خلق ډیموکراسي ګوند، د افغانستان رهبري کورنده ګوند د دې راتګ څخه ستاسې د زړه د کومې مننه کوي او همدارنګه د کابل ښاریان حزبي او د اجتماعي سازمانونو مسؤولین او صفوف د کابل د ښار محترم ښاریان ټول په دې ویاړي چې نن تاسې دلته تشریف راوړی دی. یو وارې بیا هم د زړه د کومې تاسې ته ښه راغلاست وایو. په دې باندې باور لرو چې زموږ د تېرو لسرو کلونو په لړ کې د ګډو ارمانونو په ترسره کولو کې به ستاسې دا راتګ هم د دې روابطو د دوو حزبونو په لا محکمتیا کې خپل نقش ولوبوي. ستاسې څخه مننه کوم.